لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وعلى آله كل وعن منك الله العالمين يا خاتم الشهداء والنور على حضرتك İmam-ı Rabbani Samarık Hoca, Hazreti İmam Bakı ve Samarık, Hazreti Şahı ve Şahı Nesvan Samarık, Hazreti Samarık Ağacan Samarık, Zulüm Olur, Kulatı Bozor, Bunu Zor, Bunu Olsa Dik, Fuzat Parak, Kâtan Var, Aslan Müslüm Sürki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme alhimna rüştana ve ajna min şurur enfusina ve zukna fahman nebiyyina hamsan malaketul mukarrabin. Rabbi işrah li sadri ve yessir li amri ve ahlal uqdatun min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilme lana illa ma'alatana inneke ente alalimun hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Maktubi nevadudu'yum. Mugiri çok haber sok. Maktubi nevadudu'yum. Duni bir maktub şerif deyim. Basayadat ma'ab Mir Muhammed Na'man sudur yafta. Hazret Mir Muhammed Na'man sahib tehlikeli deyim. Çağada diru. Duy maşayıkı marakan su. Da Hoca Baqi Billah Samarak zikruna kısı ve kudera terbiye ve İmam-ı Rabbani Samarak kalı ve bir anoda değil. Çoğulu halife ve او امام ربانی صاحب مبارک بود د پډیر کمال باندې شاهد یو رکور کول چې ډیر زیات کمال دار رسول دی در بیان ان کې ولایت عبارت از قرب الهی است و خوارق و کرامات شرط آن نیست. ولایت عبارت د قرب الهی څه دی چې د الله جل جلاله ته سره قریب سي او د الله جل جلاله سره قرب دته نصیب سي. قرب خمرات قرب مکانیه ندی او خوارق و کرامات شرط ندی چې خامخا به د ده څخه کرامات صادریږي خامخا به خارق العاده شان کیږي. خوارق و عادات خارق و کرامات دا یې ضرور ندی فقط چې هغه قرب الهي صلی ته نصیب سي او در بیان حکم سجده تحیه مرسلاتین را او بل بیان د سجدې د تحیه کیږي چې سلاتینو ته پاشهانو ته څوک سجده د تحیه کوي د دې حکم صدی وما يناسب ذلك. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى سيادة مآب أخوي أعزي مير محمد نعمان خوش وقت باشن أزما عزت من رورة أو سيادة مآب أو سيادة تاتا فنادر والد يعني تسيدي مير محمد نعمان صاحب الله دي خوش وقت وساطة وبدانا كظهور خوارق وكرامات شرط ولاية نيست. دا ضرور نه ده چې سړی ولیسو خامخا به کرامات لري خامخا به خوارق العاده کارونه لري و چنانچې علما مکلف په حصول خوارق و کرامات نیستن اولیا نیز به ظهور خوارق مکلف نه یند لکه علما چې دا دونه کتابونه وایي دا دونه اندازه خواري کاږي لکه علما چې په دې باندې نه دي مکلف چې خامخا دي خوارق و کرامات ترلاسه کړي نو اولیا کرام هم په دې باندې نه دي مکلف. چی ولایت عبارت از قرب الهی است جل سلطانه که بعد از نسیان ما سواب اولیاء خود کرامت می فرماید. ولی ولایت فقط که اگر قرب الهی دی هغه د الله جل جلاله ته نزدیوالی دی چې انسان یې پلان نسیان ما سوا وکی ما سوا د الله جل جلاله د باطن څخه لیر سی ګیر سی دغه څورسته دغه قرب الهی خدای تعالی او بنده ته نصیب کی دغه قرب الهی ته ولایت وایي. شخص را این قرب عطا فرماین و از احوال مغیبات محدثات هیچ اطلاع ندهن. بعضی وقت خدا تعالی بعضی بندگان و تخبر خالص بندگان تا دغه قرب الهی ور نصیب کی مگر اغه مغیبات غائبانه شان نسخه اطلاع ور کول خبر ور کول او نوی واقعات یا مغیبات محدثات د نوی واقعات یا د نو شانو د غیبی معلوماتونه د دې ته هیڅ اطلاع مرنه په هیڅ چی نه کی خبر کشف اصلا یو زره نور کی یو زره کشف نور کی یو زره دی په شبانی نه پیږي نه په انوارو پیږي نه په نورو خلقو پیږي نه په نورو په لطائف باندې پیږي حتی اکثر په خپل لطائف لا نه پیږي.
مگر قرب الهی ورسر موجود دی. و شخص دیگر باشد که او را هم این قرب دهند و هم اطلاع بر مخیبات بخشند. بل سلی بیایی چه ام دا قرب الهی ورکی همی پر بازی غیبی شانو بانی پر بازی شانو بانی دی خبردار و گرزی. و شخص سالس را از قرب هیچ ندهند و اطلاع بر مخیبات بخشند. خدا سی دریم سلی همستا چه قرب الهی منلری الله خپل ولیم نه جوړ کړی، خپل دوست هم نه جوړ کړی، خو پر مغیبات او پر غیبی شنو باندې اطلاع هغه عادته نصیب شوي، هغه یې ورکړی. شخص سالس از اهل استدراج است. دغه سړی چې قرب الهي نه لري او پر مغیبات باندې خبردار دی، دا استدراج والا اوسخه دی. یعنی چې الله جل جلاله ورته ویلي چې سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، دی په ځان باندې مغرور سي، د ده دا فکر سي چې زه په دې غیبي شیانو خبر یم، زه نو دونه کمالدار یم، دونه پوه یم، او په ده کې غرور راسي، په ده کې عجب، ځکه ده سره خو ولایت نشته، قرب الهي نشته. نو په دغه مغیباتو چې دی خوشحاله سو، بیا ځایه په ده کې عجب و غرور و نفسانیت و تکبر و دا شان غالب سي، نو مخ پر خرابۍ باندې روان سي. و صفائی نفس او را به کشف مغیبات مبتلا ساخته است او در دلالت انداخته. دغه د نفس صفائی چې ده، دا دی په کشف د مغیبات مبتلا کړی او په دلالت کې اچولی. نو د امام ربعی سمر ته دی عبارت څه ګوره، دا معلومه شو چې مغیباتو باندې غائبانه شانو باندې خبرېدل، دا کشفیات، د پټو شانو لیدل، دا د نفس د صفایي پورې مربوط وي. څونه چې د انسان نفس صفا وي، هغونه کشف صادق وي، هغونه کشف لري او هغونه کشف ته د صادق وي. او څونه اندازه چې نفس ناصاف وي، هغونه اندازه په کشف کې مشکلات وي. ضرور دام نه دی چې نفس د انسان صفاسو خامخا به کشف ولري، یا خو مطلب د کشف صفایي مربوط ده په صفایي د نفس، چې نفس صفاسو بس بیا کشف موجودیږي. نو صفایي د نفس ده، دا باعث د کشف د مخیباتو ګرځي اکثر وخت. نفس خو باطن د انسان نه دی، نفس ظاهر د انسان دی. نفس د انسان په باطن پورې سرابت نه لري. باطن د انسان خو عبارت دغه پنځو له طایفو څو. نفس د انسان چې دی ظاهر د انسان دی. بعضې کسانو نفسونه صفا سي، باطنونه یې نه وي صفا، باطنونه یې نه وي موجود، باطن کمال یې نه وي موجود. لکه هغه اندوان و جوګیان و دا د کفارو، دوی د نفسونو صفایي کوي، اما هغه علم باطن یا د لطائف و کمالات هغه د دوی سره موجود دی. هغه صفایي د نفس چې دی راولي، په هغه باندې دوی ته مغیبات و دا بعضې کرامتونه و شان و دوی ته پیښیږي، اما خو باطن د دوی سره موجود نه وي. اصلي کار مربوط په باطن پورې دی، اصلي کار مربوط په نفس پورې نه دی. دا د نفس صفایي دوه قسمه ده. یو د نفس صفایي دا ده چې نفس را صفا کړي، دا معنا چې پر شریعت مقدسه باندې برابر کړي، د شریعت د احکامو تابعدار یې جوړ کړي. یو داسې صفایي ده، داسې صفایي د نفس چې هر څوک وکړي هغه ولیدي، باطن په خپل کمال ته رسیږي چې داسې صفایي څوک وکړي. یو هغسې صفایي ده چې هغه عام طور په ریاضت و په لوږو و په تندو و په مشکلاتو تیرولو باندې نفس صفا کیږي. هغه صفایي چې ده هغه باعث د کشفیات ده. هغه اکثر وخت غالبه دایي ډیر نادر به داسې پیښیږي چې هغه صفایي څوک وکړي او کشف نسي پیښو، دا به بیخي ډیره نادر وي. هغه صفایي د نفس چې څوک وکړي چې ریاضتونه و لوږې و تندې و مشکلات نفس د خپلو غوښتنو سره ګرځول، د نفس غوښتنې نه پوره کول، دا چې هغه ویني د شریعت سره مطابق نه دي. هغه نه صفایي چې څوک وکړي د هغه سره کشفیات خامخا راځي.
عادت تاسې دي چې هغه سره کشفیات موجود دي. نو دا کشفیات دا اکثره موجود اکثره منقوب پر صفایي ده الله سبحانه وتعالی، مګر و هغه صفایي چې د ریاضت پر کوم صفایي ده، هغه صفایي نه در شوی چې د شریعت صفایي ده چې نفس تابع د شریعت وګرځوه، هغه نفس چې تابع د شریعت وګرځي باعث د ولایت ګرځي، باعث د قرب الهي ګرځي، او اکثر وخت باعث د کشف نه ګرځي. دا جادوګران، دا جوګیان، دغه حکمای اشراقیون و مشائین چې ورته وایي په دوو کې یوه ډله چې هغه د کشف څخه کار اخلي، دا ټول مکشفي دي، خو د دې کشف پر صفایي د نفس بنا دی. صفایي د نفس هغه د ریاضاتو صفایي ده، پر هغه باندې بنا دی. دوی ته کشفونه نصیب شوي دي او دوی ډېر ښه کشف لري او ډېر عجایب عجایب شیان دوی ته پېښېږي. او اولیاء کرام، په اولیاء کرامو کې خو بیا کمالات د باطن موجود دي، که د کمالاتو سره د باطن دی هغه ریاضت د نفس هغه ورسره ملګری کی، د هغه خلقو د هغه اولیاءو کشف هم ډیر کامل وي او ډیر عجایب عجایب کرامات ترې پېښېږي. هغه اولیاء کرام چې د دې صفایي او ریاضت د نفس د ولایت سره ملګری وي. پخوانی اولیاءو کې تاسو وګورئ چې د اولیاء کرام کې یو ولی به یو کال اوبه نه وي څښلي، بل ولی به په یوه میاشت کې ډوډۍ خوړل، بل ولی به په شوه ورځ کې وادانه خرما خوړل، اکثر به په چلخانه کې کښېنسته، په چلخانه کې به ډوډۍ پر ځان بند نه کړل، اکثر به پرله پسې چلخانې کولې، اکثر به پرله پسې سفرونه کول. هغه دونه خواري چې اولیاء کرامو کښلي دي کښلي، دا خو ټول ریاضت د نفس دي. نو د دغسې ریاضت سره کشف او کرامات ضرور دي، خامخا ورسره راځي. او هغه اولیاء کرام یا هغه مشایخ و مرکان چې هغو ته ولایت نصیب شوی دي، ولایت د باطن کمالات د باطن ور نصیب شوي دي، خو د نفس صفایي هم ورته نصیب شوې ده، هغه صفایي چې اتباع د شریعت ده، هغه شرعي صفایي هغه هم ورته نصیب شوې ده. اخو نو اولیاء کرام، نو که چیرې د ریاضت د نفس نه وکړي، یعنی د ده هغه ریاضتونو هغه دوم لمبر صفایي د نفس دا ده نه وکړي، نو اکثر وخت دوی سره کرامات پیانی کوي. یو دانه معنا یو وخت پېښ شي، هغه الله جل جلاله خپل حکمت پکښې لري، د ده پکښې اختیار نه وي، دی په خبر نه وي، بې اختیاره داسې یو کرامت صادر شي، کشفیات ورته پېښېږي. اما کشفیات یې اکثر وخت په ظاهري امورو کې مطابق نه وي، په دا کونی و ظاهري امورو کې چې دی کوم کشف وکړي یا کوم شی وده ته معلوم شي، اکثر مطابق نه وي، تابع د خیال. او باطني امورو کې اکثر وخت بیا همدا کشف، چونکه هغه په باطن پورې مربوط دي، هغه بیا سم هغه بیا صفایي. خو په کونی عمر، دغه د دنیا ظاهري عمر چې دي، دې ته کونی عمر کونیه وایي. په دا عمر کونیه وکړي، اپلانکی به اوس یو ګولې باد راشي، اپلانکی کلل وي، اپلانکی د مشکل سره مخامخ دي، هغه د پلانکی به زوی پیدا شي، د پلانکی به دا مشکل پلانکی وخت کې حل شي. دغه ظاهري کونی عمر چې دي، په دغه عمر کونیه وکړي، د دغه اولیاو کشف اکثر وخت کار نه کوي، او که وکړي اکثر وخت متطبیق نه وي. نو ځکه دا کتابونو کې، تصوف کتابونو کې اکثر وخت راځي وایي پلانکی صاحب د کشف صادق و، د دې کشف سره د صحیح و د صادق لفظ استعمالیږي، پلانکی سره ډیر صحیح او صادق کشف موجود، یعنی دا معنا چې کشف غیر صحیح و کشف غیر صادق هم ډیر شته. ډیر کشفونه داسې شته چې غیر صحیح وي غیر صادق و مطابق د واقع سره نه وي، دا ډیرو کسانو ته دا غیر صحیح پېښېږي په کونی عمر. اما په باطنی امور کې، په انوارو لیدلو، په مقاماتو لیدلو کې بیا، چونکه هغه په باطن پورې مربوط دي، په نفس او په ظاهري امور پورې نه دي مربوط، په هغو کې بیا د دې کشف صحیح وي.
نو اوس بیا دا ریاضت یو چا چې هیڅ نوع ریاضت نه کړی هغه نو کشف یې ارقم شو، ا چا چې بیا څه ریاضت کړی آیا څه اندازه کشف یې کله صحیح کله نه صحیح، کله یو نشان صحیح ویشتل کله نشان غلط ویشتل کله یو ځای صحیح لګېدل کله دوه ځای غلط لګېدل، هغه نو دغه طریقه کې وایي. خو ریاضت د نفس د سره نه موجود، کمالات د باطن موجود وي، ریاضت د نفس نه موجود. ریاضت هم هغه لوږه و تنده د نفس، نو دا په صفای پورې د نفس موقوفه ده. او اکثر وخت داسې وي چې سالکینو مذاکرینو مشایخو مبارکانو ته کرامات یا کشف چې بیا پیښیږي، صحیح کشف هم ورته پیښ شي، هغه بیا اکثر وخت انعکاسي وي. یعنی هغه بیا د شیخ مبارک کمال وي، او د شیخ مبارک کمال د هغه په توجه د هغه په کرام په برکت باندې د ده وسیلیت اکمال رانقل شي، هغه د ده خپل نه وي، هغه د بل ظاهر ورته رانقل شوی. مطلب ریاضت و خواري او لوږې و تندې و چلخانې و زحمتونو تکلیفونه چې پر کوم انسان باندې تیر شي هغه ته په خپله کشفیات نصیب کیږي، ولو که غیر اختیاري پر سلی باندې تیر شي. دا تعجب خبر ده، کله کله که دا نفس باندې غیر اختیاري ریاضات تیر شي هغه سړي ته معجائب کشفیات پیښ کیږي. یو سړی بندې دي، بندې خانه کې دي، حکومت پر ده ډوډۍ بنده کړه، یوازې هلته بندې خانه کې اچولی دي، حکومت ډوډۍ هم پر بنده کړه، وهل هم ورکوي، وهي یې هم ټکوي هم، ډوډۍ هم پر بنده ده، چا سره ویني هم نه. په درو ورځو کښې مازې دغه نه ډوډۍ ورکوي چې مازې د مرګه پره ګرځېدلی. په دې کښې د پر ده باندې میاشتې تېرې شي، څو میاشتې باندې بیا چې راله شي چې سره ویشلې چې دی سم آل وایي، هغه عجایباتې به درته وایي چې ما په دې بندیخانه کښې داسې عجایباتې ولیدلې، پلانکی سړی رالی داسې زه د بندیخانې خلاصولم، داسې خوب مې ولیدې، داسې مې وکړل، داسې مې وکړل، داسې ناوه داده خبرې به درته شروع کړي چې چا به اورېدلې نه وي. په دغه واقعه کښې چې هغه د یو وخت د هغه تېر حکومت په یا د دغه حکومت په سر کښې چې هغه څه بندیان وو په کانتینرونو کښې انتقالول او بیا څه شهیدان شول او څه پاته شول، د دغه کانتینر د بندیانو د بعضو سره چې ما لیدلي دي داسې عجایبات په دا کانتینر کښې ورته پېښ شوي دي، داسې نه رقم رقم شان رقم رقم خبرې و شان ورته پېښ شوي دي چې هغه پسې دلته خلک ډېر ګرځي نه شي پیدا کولی. نو نفس ته چپ له صفایي را ده او دی د ریاضت او د مشقت سره مخامخ شو، بس په خپله دا د کشف سترګې خلاصېږي، هغه که اختیاري دی مخامخ شي که غیر اختیاري. او یو هغه صفایي د نفس ده چې هغه قرآن شریف کې راغلې ده، هغه صفایي نه ده، هغه بیا تزکیه ده. و نفس و ما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. نو دا تزکیه، نو په تصوفو کښې چې راځي وایي تصفیه و تزکیه د نفس، دوه لفظه استعمالېږي، تصفیه او تزکیه د نفس. تصفیه و دغه ریاضت ته وایي چې دا دی د لوږې و تندې و د دغو شیانو سره مخامخ کړي چې دی د خپل هغه جوش څه ولویږي، او تزکیه بیا دا ده چې نفس تابع د شریعت وګرځي. نو تزکیه او تصفیه اوس د هندوانو و سیکانو و د دا کپارو د دوی د دغه بودایانو د مشرانو سره چې دی تصفیه د نفس یي، تزکیه د نفس نه یي. زموږ توس په شریعت مقدس کښې زموږ توس د مشایخ مبارکانو صحابه کرامو دې خلکو سره بیا تزکیه د نفس ته تصفیه کله وي او کله نه وي. نو دغه یې څو نکتې دي چې په دغه مطالق باندې ستاسو ورته پام وي، اکثر وخت بیا سړی په دې کښې نور نه خطا وځي انشاءالله. نو وایي دا درېیم سړی چې دی دا د اهل استدراج څه دی، و صفایی نفس او را به کشف مغیبات مبتلا ساخته است. صفایی د نفس دی د مغیباتو په کشف باندې مبتلا کړی دی، یعنی تصفیه د نفس یې کړی دی او کشف د مغیبات ورته نصیب شوی دی. نور نو هغه قرب الهي و کمالات د باطن د ده سره نسته، و در ضلالات نختلف ګمراهۍ کښې اچولی دي قریبه. ويحسبون انهم على شيء الا انهم هم الكاذبون. دې
دی دا گمان کی چې دی پالاشین پر سستی شي باندې یعنی پر مثبت طریقه باندې یعنی پر کمال باندې الله انه هو الكاذبون درواغ وای ات کمال الله نصور سر استحوذ علیهم الشیطان پر دی باندې شیطان غلبه کړی ده فانساهم ذکر الله د دې ذکر د خدای تعالی ار کړی دي ملائکه حزب شیطان د شیطان ډله ده الله ان حزب الشیطان هم الخاسرون د شیطان ډله چې دا توانی دي نو دا نشانی حال نشان است دغه آیه شریف نشانی د حال ده دا د دې د حال د حال بیان دی او شخص اول او شخص ثانی هغه اول شخص او دوم شخص اول شخص هغه چې پر مغیبات باندې خبر نه درلود دی په قرب ولایت ورته حاصل او شخص ثانی چې په مغیبات هم خبر ولري چې په دولت قرب مشرف چې قرب الهی ودی ته نسب سوی دی از اولیاء الله دا به اولیاء الله بلل کیږي کشف مغیبات نه در ولایت شان می افزاید و عدم کشف انها نه در ولایت شان نقصان می اراده کشف د مغیبات کشف وجود درلودل دا نه د دی ولایت ور بل بد کی او نه عدم کشف ته دی په ولایت کې نقصان را ډیر داسې سالی کینستا داسې سالی کینستا چې ډیر لوی کمال تر رسیدلی بیخ ډیر ترقی په باطن کې کړی مگر دی دغون اندازه پریشانی دی دغون اندازه پریشانی چې وای کش کې خو وخت ما د الله نوم لیدلې وای کش کې مخ ما یو نور لیدلې وای کش کې خو زه وخت ته چا په ذکر پوی دی په خپل ذکر شو سم پوی دی په داسې لا دی پریشان ولی دا د ذکر پوی دی یا د بل یا د خپل په ذکر پوی دی او دا انوار لیدل الله نو مبارک لیدل دا شان دا ټول جز د کشف دی کله کله د کشف بخ صفر هیڅ چا سره هیڅ چیل مثال د خوب دی سړی بده یو سړی مون بده سي ما شانس در سار پر بده ما شانس بده در سار پر یو زره خوب یا نه لیدلې کې لیدلې په یاد دی سار چکشنی اندغه د یقین نه چې ما خوب دې د دې کوم نه لیدل ما یو خو کې شی وکنو په دې نه خبر مګر د ما شام به د سوي تر سار په ش آرام خوب کړی ش دماغ آرام سوي سب مست آرام سوي بل سړی به ما شام چې فریز در سار په ش خوب نه مو ویني سار چکشنی ش خوب نه پیاټ بل سړی به ما شام په د سو خوب مو لیدي خوب د سوم ختی چاغه د څنګه خوب دیدل او د څنګه سوم شو بل سړی بیا داسې چی ماشا خو وین در سار پر بده مگر خو به نه پیاجیش اصلا نو په خوب کې ټول مساوي دي ټول ماشا هم بده سو در سار پر منتها یو خوب دی و نه وې دي د خوب دیدل هغه هدف د خوب چې و هدف د خوب استراحت و هدف د خوب و آرام د اعصابو د دماغ آرام د دماغ او د اعصابو په آرام کې دا تفاوت نه سره لري بلکې اکثره وخت هغه چې خوب لیدلې هغه کسان چې خوبونه ویني هغه کسان د دماغ ستړي سار شي چې بیرېدلې هم ستړي سوي هم دماغ هم څه خراب سوي پریشان الله هم داسې مو لیدل اچینی لیدلې چې په خوب نه لیدلې شي دماغ وسایې شي پرکشي نه ولا ته پېچ نه خبر نو دا تفاوت دی عین دغه حالت تفاوت انها به اعتبار درجات قرب است تفاوت ته اولیا وش دی په اعتبار د درجات د قرب دی چاته قرب الهی څه څو درجه ود تر کول سی وی بس اس کی صاحب عدم کشف صور غیبی از صاحب کشف اسور افضل بود دا ډیره پیښه چې هغه صاحب د عدم کشف د صور غیبی چې د صور غیبی او کشف د تنه سوی هغه در صاحب کشف د صور افضل وي و بهش قدم باشد او د پر وړاندې وي په واسطه ای مزیت قرب کې او را حاصل شو د اسوی هغه بالا بدوالی د قرب چې ودته د سعودي په هغه واجبانی د تر هغه بالا وی صاحب عوارف کې شیخ الشيوخ است او مقبول جميع طوائف در کتاب عوارف خود تصریح به این معنا فرموده صاحب د عوارف چې شیخ الشيوخ دی حضرت شیخ شهاب الدین سروردی صاحب
د سروردی طریقې امام هم دی. حضرت شیخ شابونی سروردی صاحب مبارک چې هغه د شیخ شیوخ دی، یعنی د ټولو شیخ و شیخ دی، منل سوی شیخ دی. هغه وایي هغه په خپل کتاب عوارب کې دا خبر په صراحت سره ویلي چې اگر کسی این سخن را از من باور نکند به آن کتاب رجوع نماید، که څوک زما څخه اعتبار نه باندې کوي نو هغه کتاب ته جرج وکړي. امام ربیع سمرقند دې خبرې ته مجبور سوی دی، ځکه دا په هر زمانه کې د هر شیخ سره سالکین دوه قسم وي. بعضې کسان په یشي پوهېږي، بعضې کسان په یچي نه پوهېږي. کمال د ولایت خو د ټولو سره وي، کمال د باطن خو د ټولو سره وي، د ټولو سره یې د اکثرو سره وي. لیکن بعضې کسان ته خدای تعالی دغه کشف و دغه شی ورکوي، بعضې کسان ته یې نه ورکوي. ادانه یو عظیم امتحان. هغه چې نه یې ورکړي چا په شي نه پوهېږي، هغه چې نه د الله نوم مبارک ویني، نه انوارو باندې پوهېږي، نه په شي سره، نه په ځان سره خلاصېږي، نه په بل چا سره خلاصېږي، هغه نوم منکر وي. ګرد عمر دغه پریشاني ورسره، تا ولې زه په شي نه پوهېږم، تا نو لږ چې اچی نهشته، هغه شیخ چې ورته وایي چې کاکا یا کار څلیغ دی، هغه یې زړه ته وایي وایي یاره په واسې لږ چې نه ده پره ځان تېر وي خطا باسي شی ولاکسته څنګه شی ستا دی وایي ستا زوم نهشته زه نه په پوهېږم دی وایي شته نو کله یې منلې کله بیا شي تا زړه کې ورچولي چې یا داسې تېر داسې تېر نو دغه مبارزه سره روانې دلته چې بیا د دې نورو خبرې اورې یو وایي داسې اسمانونه دي بل وایي داسې ځمکې دي بل وایي داسې غرونه دي بل وایي داسې انوار دي بل هغه دا بیانونه شي اورې هغه دی ښه پسې مایوسه شي ښه د کار وشي تا نو ډېر پوهېږې اما دغه جنجال ما بین کې روانې بیا راشي شکایتونه کوي وکوي کله کله زړه کې دایي دا څنګه شیخ دی چې دا یو نو څه نو دغه په ما ووینو نو چې ستا نقصتای را باندې ووینو څنګه ستا او زیانه وینم اما دا جنجالونه سره نو دا جنجالونه یوازې د دې زمانې نه دي دا جنجالونه په هر زمانه کې د هر شیخ په مریدان کې د امام رباني صاحب مر په مریدانو کې ډېر داسې کسان چې په هیڅ وجه سره مخلاص نه دي هیڅ کیفیت په نور زمانه نه دي مکتوبونه بیا ولیکل امام رباني صاحب امام رباني صاحب چې نام ورکړي چې زه دغه ځای ولابینم ستا کمال زه وینم ستا په باطن کمال موجود دی علم د حالاتو کې بیا نه صدر سره نه دي پروا نه لري په کشف سره مه ګرځو دا خبره په دې پورې مربوطه نه ده ولایت او قرب دا په کشف پورې مربوط نه دي په کرامت پورې مربوط نه دي نو د مبارک بیا اطمینان ورکوم هغه به میا کله د خلکو زړه ته لوېدل کله بیا نه لوېدل نو انا امام رباني سمر کړته مجبور سو چورت وایي وایي وروره که دې زړه ته نه لوېدل که د چا زړه ته نه لویږي ورسه کتاب العوارب پسې وګوره شیخ و شیخ دی دغه کتاب خپله حضرت شیخ محمد نعمان صاحب مبارک زه داسې فکر کوم الله به عالم یې نور خو نه یم نه پوهېږم خو میر محمد نعمان صاحب مبارک خپله داسې و چې ډېر کشفیات یې نه درلود ما خیال په ابتدایي حالاتو کې ډېر سر نه خلاصېدی چې دا د مبارک ته مکتوب ورته لیکل دی دا ځکه چې امام رباني صاحب مبارک په بل ځای کې لیکلي دي وای میر محمد نعمان صاحب قبضیات شدیده لري دوه شدید قبضیات لري چې بيخي به حد د قبضیات په وجه باندې په قبضیت کې صلی په هیڅ نه پويش خو صلی چې قبضیات غالي وي د صلی کشفیات په خاطر دا قبضی کشفیات اکثر د بس سره ملګری کم صالح چې قبض زیات وي قبضیات زیات وي هغه کشفیات به کم نو امام رباني صاحب په دې ځای کې کلی چې بیر محمد نعمان صاحب په قبضیات شدیده او باندې مبتلا دي نو غالبه دا ده چې دی به هم په ابتدا کې په دغه شان نه پیدا اگر چې په اخر کې خو نو د دوست غډیر لوی کامل شیخ جوړ سو او بیا دا چې په کشف کې ورته معلومه سول بیا الله جل جلاله دا چې ورته معلومه کړل چې یو وخت حضرت جناب سرور کائنات صلی الله علیه وسلم مبارک او حضرت ابو صدیق صاحب مبارک ولیدل چې نبی علی اسلام مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک او بخت صدیق صاحب مبارک یو رضی الله تعالی عنہ ته وای وای انت احمد پیژنې امام رباني صاحب یو شوی چې امام احمد پیژنې هغه ول هر څوک چې د تقبل وي هغه ما تقبل دي هر څوک چې ما تقبل وي الله جو تقبل دي
نو میر محمد نعمان صاحب وایي چې زه ډېر خوشحاله سوم په دې خبره باندې. هغه ځکه خوشحاله سوم چې زه خو پوهېدم چې زه خو امام رباني صاحب ته قبول یم او د ده پر ده باندې ګران یم، په دې باندې پوهېدم. نو ما زه چې زه و ده ته قبول سوی یم نو ګوندې خدای وي زم پر ګران. وایي بیا راته وویل شو چې پوهېږې چې محمد نعمان څوک دی؟ محمد نعمان چې دی زموږ د قبولو بندګان د قبولو امتیانو څخه دی. څوک چې محمد نعمان ته قبول وي هغه امام رباني صاحب ته قبول دی. څوک چې امام رباني صاحب ته قبول وي هغه ما ته قبول دی. څوک چې ما ته قبول وي هغه الله جو ته قبول دی. بیا الله تعالی داسې کباب ورته ورکي. اما فکر کوم الله به عالمي چې د ده سره کشفیات په ډېره اندازه نه وو. غالباً چې دا مکتوب شریف ورته لیکلی دي او تفصیلات یې ورته لیکلي دي هم یې په دې خاطر ورته لیکلي دي. اگر کسی این سخن را از من باور نکند که څوک دا خبر از من څخه باور نکړي به آن کتاب رجوع نماید و هغه کتاب ته دعواري هغه ته یې مراجعه وکړي. آنجا مذکور است هله ته ذکر سوي دي بعد از ذکر کرامات و خوارق د کرامات و خوارق د بیان څخه وروسته لیکلي دي. وایي که این همه کرامات و خوارق مواهب حقا جل سلطانه. دا ټول کرامات او خوارق چې دي دا د الله جهو بخښني بخښي دي هبي دي. گاه هست که قومی را به آن مکشف سازن. بعضی کسان بعض وقت وی چې یو قوم په هغه سره مکشف کی، یعنی دا هبې او دا هدیه ورته ورکي او این دولت را به جهان دا دولت ورته ورکي. و گاه هست که در مرتبه ای فوق آن قوم باشد او کله کله وی چې په یو داسې مرتبه کې چې فوق تر هغه قومي در هغه قوم لوړ وي شخص از این طایفه یو داسې شخص وي د دې طایفې څخه که او را هیچ از این کرامات و خوارق نه دي چې هغه ته د دې کرامات خوارق ته هیڅ ور نه کړي. زیرا که این همه کرامات از برای تقویت یقین عطا می فرماید. دا کرامات ټول د پاره د دې دي چې تقویت د یقین نسل شي چې په شی یقین باندې کار وکړي. او کسی را که صرف یقین داده شده است او را به آن کرامات حاجت نه ول چاته چې خالص یقین ورکول سوی نه کرامات ته څه ضرورت لري. و این همه کرامات دون ذکر ذات است. دا ټول کرامات چې دي دا د ذکر څه د ذات د اسم ذات چې د ذکر څخه ډېر کم دي. دا د دې درجه د هغه څه ډېره کمه ده. ودون تجوهر قلب است به ذکر او دا کم دي در تجوهر قلب په ذکر سره چې ذکر تجوهر پیدا کی په قلب سره، یعنی ذکر قلب تجوهر پیدا کی په ذکر سره، یعنی قلب اراسته سي ګرنهدار سي ښایسته سي په ذکر سره. دغه کرامات او کشفیات او مغیبات د دغو درجه د دې څخه ډېره کمه ده که بالا ذکر یا تاسو چې هوایي مخکې تېر شوی دي انتها. دا د شاوجي سروجي سمر خبرو. او امام این طائفه خواجه عبدالله انصاری که ملقب به شیخ الاسلام است در کتاب منازل السائرین فرموده است. حضرت خواجه عبدالله انصاری سمرق قدس الله تعالی سر عزیز دا هرات خواجه سمرق چې ملقب به شیخ الاسلام دی هغه په منازل السائرین کتاب کې فرمایلی دي که فراست پر دو نوع است، فراست اهل معرفت است و فراست اهل جوع. دا فراست زراکت، فراست کشفیات، کشف معلومات حاصلول، دا دوه قسمه دي. یو فراست اهل معرفت دی د اولیاء کرام، یو فراست اهل جوع د لوږې والاو دی تسبیه والا. و اهل جوع و اهل ریاضت است، کم کسان چې اهل جوع او اهل ریاضت دي چې لوږې و ریاضتونو پر ځان تېروي. فراست اهل معرفت متعلق به شناختنی استعداد طلاب است و شناختن اولیاء حق سبحانه که به حضرت جمع واصل گشتند. اهل معرفت و خلق و پراست چه دی؟ دا اغا پراست اغا متعلق پشناخت سر دا استعداد طالبان دی چه دا دا اغا طالب استعداد چونه دی؟ دا یه طالب استعداد چونه دی؟ دیه طالب تا باید چنگ ذکر ورکم؟ دا باید طالب باید چونه اندازه ذکر زیاد وکی؟ چونه کم وکی؟ چنگ اغا دا دی دا تربیه و دا دی دا اصلاح طریقه دا فراست اهل معرفت دا کشت اهل معرفت دی. او شناختنی اولیای حق استی اولیای حق پیژنی هغه اولیای کرام چې هغه کمالات باطن ودري دی هغه پیژنی شناخته د اولیا وسري که به حضرت جمع واصل گشتن چې هغه د حضرت جمع سر واصل سوی دی، یعنی هغه مقام ته د هيئتي د توحید وجودی و د توحید شهودی مقامونو ته رسیدل.
او فراستي اهل رياضات و ارباب جو مخصوص بكشف صور و احوال مغيبات كي بمخلوقات تعلق دارن او د اهل رياضات او د لوج و علا و فراست چدي دا په کشف د صور و په احوال د مغيبات په دو پر اړه لري چاغه د مخلوقات سره اړه لري و شون اکثر از خلائق اهل انقطاعا از جناب قدس حق جل وعلا و اشتغال به دنیا دارن دلهای ایشان مائل به کشف صور است و به اخبار از مغیبات و به اخبار از مغیبات مخلوقات است دا چه اکثر خلق اهل انقطاع دی دا علاج و سخ اکثر خلق منقطع سوی دی با چنونه دا علاج و سخ را قطع دی را پری دی او شغلونه ټول د دنیا سره دی نزلونه د دې کشف ته د سور مایل دی اره و ته چه وای چه دکاندار ته وای چه داسې ګراک به درته راسي و داسې سودا به درته وکړي ګرچ هم به دي نن خرڅ شي داس نو ده ته ډېر خوند ورکوي دا شی و ده ته ډېر محبوب دی ځکه د ده خپله دنیوي ګټه د هغه په باره کې دي معلومات ورکړل یا دا کار مه کوه دا پلانکی کار کوي وکړي دا به بیا ډېر تاوان درته ورسېږي مالونه به دي غک شي مالونه به دي داسې شي تاوانی بسی و برباد بسی دا چی دیو دا تویل او دی داگه چی تزام و ساکی آقا واقعا و دا تنس پیشنو دی دیر سخت خوش آگسی پا دی خاطر چی دا دنیو گرد و گوه که چی دکانداری جور سر وقت یا سی جی دکانداری ور سر زیاد وقت نو پا دی بانی دی دیر خوش آگسی او دی قسم تنور نو اخبار د مغیباتو او کشف تصور و زلونه د دې د اته ډیر مائل دي چې دا تعلق په مربوط مخلوقاتو پورې لري او هغه دنیوي ګټه پکې کېده این معنا نیز دی شان عظیم است و گمان می برن که اینها اهل الله و خواص اوین سبحانه دغه معنا دغه کمال نو د دې په نیر باندې لوی کمال دی او دې دا گمان کې چې دغه اهل الله دی او دغه مخاص خلک و اعراض می نماین از کشف اهل حقیقت خو اهل حقیقت خو کشف چې دی دغه صدی مخ علی و متهم سازن اهل حقیقت را در آن چې از حضرت حق سبحانه اخبار می نماین او کم اهل حقیقت خلق چې د خدای تعالی جوهود د باطنی علمونو څخه چې کوم بیانونه کوي دوی هغه متهم کوي د هغو خبرې زړه ته نه لویږي وایي خو د دې سره دغه کمال دی او می گوین که انها اگر از اهل حق می بودن چنانچه گمان می برن هر آینه این جماعت خبر می دادن از احوال غیبی ما و از احوال غیبی سایر مخلوقات نو دی دا وای کچیر دغه اولیه کرام دا که اهل حق وای وزمز په حالاتو خبر وای په غیبی حالاتو به خبر وای دم نزمز په پټو خبرو به خبر وای د خلکو په پټو خبرو به خبر وای دا څنګه تولی دی چې په ایچه ندی خبر و چون ایشان را قدرت بر کشف احوال ما نیست چگونه قدرت خواهد بود بر کشف اموری که اعلاس از احوال مخلوقات نو دی بیا استدلالم دا کی و ایسی چی دی دون قدرت نلری چیز ما پا حالاتو خبر شی نو دا الهی و دا اسمانی حالاتو بانی بنو چنگ خبر شی او تکذیب می نمایم فراست اهل معرفت را که با ذات و صفات و افعال واجبی جل سلطان هو تعلق دارد اغا اهل معرفت خلق چی دا دی معرفتون و پیجندنی دا خدا تلا دا ذات و صفات و افعال و پری علی لری دا هغو دی تکذیب کوي وایي دا نو کله کېدلی شي په دا کوچني شیان لا دی نه یې خبر و به این قیاس فاسد خود محروم ماندند په دغه خپل فاسد قیاس سره دی محروم پاتې شوي دي این جماعه از علوم و معارف صحیحه این بزرګواران د دغه بزرګانو د علوم و معارف صحیحه او څه دی محروم پاتې دي او نه دانستان کې حضرت حق سبحانه و تعالی حمایت این بزرګواران پرموده است از ملاحظه ای خلق خو دوی په دې نه پوهېږي چې الله جل جلاله د دغه بزرګانو د دغه اولیاء کرامو د دوی حمایه کړی ده داسې حمایه کړی ده چې اصلا مخلوقات ما متوجه کېږه و دا ظاهري و کوني شان ته ما متوجه کېږه و مخصوص ګردانی داس ایشان را به جناب قدس خود جل وعلا او دا اولیاء کرام چې الله جو خپل د خدمت او خپل د دربار او خپل طرف ته د توجه کول لپاره مخصوص ګرځولي و مشغول ساخته است ایشان را از ما سوای خود از جهت حمایت ایشان و غیرتی که بر ایشان دارد
خدای تعالی دغه او یی کرام مشغول کړی دی په خپل ځان باندې د ماشوا څخه دی خپل د ځان څخه د ماشوا د ټولو سره مشغول کړی دی د ټول سره اخته کړی دی اخوا ته به خور پام کیږي نه ولی خدای تعالی هم د دې حمایت کی ام پر دې باندې غیرت کی وای دا زما دوستان دي زما مینان دي زما عاشقان دي نو زما سره دي نو زما سره دي بلی خواته دې توجه نه دا طبیعي خبره ده چې سلیم عاشق بل طرف ته متوجه شي ډیر زور غواړي مجنون که پر لیلا باندې عاشق وي که لیلا یو دونه نوکي د محبت خبره د یو بل چا سره وکړي د یو بل ځوانه سره که خبره وکړي د مینې او د محبت خبرې نو دغه لحظه به پر مجنون باندې ډیر اور بلیږي ځکه د عاشق دا غیرت دی چې نه ده خوښه چې معشوق بل چا سره نو چې د عاشق ده اوس نو د معشوق به بیا څونه غیرت معشوق اوس لیلا که په دې باندې پوه شي چې مجنون د یو بلې ښځې سره هم رابطه جوړه کړې ده نو دا به پر لیلا باندې څاري او بیا به په ټول ژوند کې مجنون ته وګوري نشي کېدل له عاشق هم دا نه ده خوښه چې زما معشوق دي د بل چا سره مشغول دي خو خیر عاشق خو نو څه په وصل نه ده اما معشوق هغه که په دې پوه شو چې دا عاشق بلې خواته هم سترګې غړولې دي نو بیا خو یې ډېر کار خرابېږي نو کوم اولیاء کرام چې د خدای دوستان دي او قرب باطني ورته نصیب سوی دي هغه الله جل جلاله د دوی معشوق دي نو الله جل جلاله د خپل غیرت او د خپل حمایت په وجه باندې دوی نه پرېږدي چې د مخلوقات طرف ته یا متوجه شي یا د هغو کشفیات وکړي که دی متوجه کېږي الله جو اصلاح کوي هغه دا اصلاح کوي چې مطلب د کشف کسر وغلط کړي نظر وروړي و اگر ایشان به احوال خلق متعارض می شدن صلاحیت حضور قدس جناب قدس در ایشان نمی مانند و ای کچیر دا خلق متوجه سی متعارض سی و حالات خلق و خلق په حالات باندې متوجه سی دلته کار شروع کی نو بیا دا اغه حضور صلاحیت په دکې نه پاتېږي د الله جل جلاله د حضور او د الله جل سره د رابطې صلاحیت په دکې نه پاتېږي انتها کلامه او امثال این سخنان دیگر هم پر موده است نو دا خود خواجه عبدالانصاری سنبرک بیانو و دا دی قسمت سخه نور خبری هم پر مایلی دی و من از حضرت خواجه خود قدس روحو شنیده ام ما وید خپل پیر مبارک په خواجه بقی بلا سنبرک ساری دلی که می پرمودن که شیخ محیدین امی عربی نوشته است که بعضی اولیاء کرام که کرامات و خوارق از ایشان بسیار به ظهور آمده است در آخر نفس از ظهور این کرامات نادیم بودن وای خو پیر مبارک راته ویلی دی چې خواجه محیدین عربي صاحب لیکلی دی وای کوم اولیاء کرام چې د دې څه کرامات او خوارق ډیر صادر سوي دي وای په آخر وخت کې آخر د زکندن په وخت کې دې دغه څه ډیر پښیمانه سوي دي و تمانی می کردن او دا تمانی به کل دا ارمان می کرد که کاش این همه خوارق از ما بزهور نمی آمد کاش کاش که خدا شان مستخنه وی سجر سوی و اگر تفاضل به اعتبار کثرت ظهور خوارق بودی ندامت بر آن ظهور معنا نداشتی نو که تفاضل د اولیا و در مابین یو در بل بهتری په خوارق سر وای چې دا چا خوارق العادات و کرامات ډیر وای هغه لوی ولی وای د چا د چلر وای هغه کوچنی ولی وای که په دې سر وای نو ولی به دې پرابانی پښیمانی کول او بعضې کسانو بیا کتابونو کې لیکلي دي وایي کتاب کې داسې لیکلي دي وایي اولیاء کرام واقعي اولیاء چې وي هغه د کرامت پر پټولو باندې داسې ټینګار کوي چې کرامت د ده څه صادر نه شي خارق العاده څه صادر نه شي لکه وایي حائزه ښځه چې پر خپل د حیث پر حالاتو باندې د ټینګار کوي او هغه پټوي لکه حائزه ښځه چې خپل د حیث حالاتو خبرې وو او اغه وسائل اغه پټوي د اصل اولیاء کرام اغه کاملین اولیاء کرام اغه د خپل کرامات په پټولو باندې د غوڼه ټینګار کوي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي على نبينا محمد.